قدروړ زده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، ګرانو شاګردانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي تاسو ټول جوړ او روغ یاستئ، او د تیرې ورځې درس مو په ښه ډول باندې یاد کړی وي، او د نوي درس په انتظار د تلویزیون تر مخه د کتاب کتابچی او قلم سره آماده ناسستئ. ګرانو شاګردانو، لکه څرنګه چې تیره ورځ موږ استاد شپږویشتم درس و، او په هغې کې موږ تاسې د یو تابعي اعظمي یو اصغري نقطې تعریف ته استماع وکړو، او همدارنګه په هغې کې یو مثال ته استماع حل کړو. چون دا لږه موضوع غټه ده، نو په دې اساس موږ غوښتل یو بل درس هم تاسې ته د یو تابعي په اعظمي او اصغري نقطو کې څنګه کمه برابر کمه. اول موږ او تاسې باید د یو تابع د اعظمي او اصغري نقطې هدف وپیژنو چې د کوم هدف لپاره موږ او تاسې دا استعمالوو. هدف موږ او تاسې د یو تابع د اعظمي او اصغري نقطې نه دا دی تر څو موږ او تاسې اعظمي او اصغري نقطه وپیژنو، خدای څه لپاره پیژنو. اصلا زموږ عمومي هدف چې دی د مشتق استعمال دی، چې څنګه کولای شو موږ او تاسې مشتق استعمال کړو، د مشتق په استعمال باندې موږ او تاسې کار وکړو. د مشتق یو ډیر مهم استعمال چې دی هغه څه دی، هغه د یو تابع په اعظمي او اصغري نقطو کې دغه څه دی، دغه په مرسته هغه لاسته راوړل کیږي. سمه ده؟ ښه، راځم ستاسې په کتاب کې یو مثال دی په یو نوي صفحه کې. مخکې د دې چې دا مثال درته حل کړم، دغه دوه تعریفاتو د اعظمي او اصغري نقطې او د انعطاف د نقطې یو ځل بیا هم درته یادونه کوم. موږ او تاسې اعظمي نقطه داسې تعریف کړې وه، وایي که چیرې د وای مساوي اف ایکس یوه تابع موږ او تاسې سره وجود ولري، او د ایکس صفر په یوه معینه نقطه کې یا معلومه نقطه کې د دې د تزاید له حالت ته تناقص حالت ته لاړه شي، یا په بل عبارت د ایکس صفر په یو معینه نقطه کې اشاره له مثبت څخه منفي ته بدله شي، نو موږ وایو چې دا تابع د اعظمي نقطې درلودونکي ده. او که چیرې د وای مساوي اف ایکس یوه تابع راکړل شوي وي، او د ایکس په یو د ایکس صفر په یوه معینه نقطه کې د تناقص له حالت څخه چیرته لاړه شي، د تناقص له حالت څخه د تزاید حالت ته لاړه شي، یا په بل عبارت د ایکس صفر په یو معینه یا معلومه نقطه کې اشاره له منفي څخه مثبت ته بدله شي، اشاره له منفي څخه چیرته بدله شي، مثبت ته بدله شي، نو موږ وایو چې دا تابع د اصغري نقطې درلودونکي ده. او که چیرې یوه تابع د ایکس صفر په یو معین نقطه کې اشاره له مثبت نه صفر ته او له صفر نه منفي ته بدله شي، نو موږ وایو دا تابع د څه شي؟ د انعطاف د نقطې درلودونکي ده، کوم چې تېره ورځ موږ او تاسې په دې باندې کار کړی وو. اوس راځم یو مثال بل هم ستاسې په کتاب کې شته، په دې باندې هم درته کار کوم. ستاسې د کتاب په یو نوي صفحه کې یو مثال دی، وایي د اف ایکس مساوي ایکس مثبت یو پر څه شي؟ پر ایکس مربع منفي دوه ایکس. دا یو تابع راکړل شوی ده، څو د اکستریم د نقطو درلودونکي ده. هغه تاسو څنګه کې مشخصه کې تاسې پیدا کړي حل څنګه کوو؟ څو د اکستریم نقطې لري، دا یو راته څنګه کې پیدا کړي حل تر اعظم پلاند ډول لومړی چیک وو مشتق حساب اول به موږ او تاسې د دې چی اخلو مشتق اخلو راځئ وګورئ اف ایکس مساوي کیږي د ایکس مثبت یو پر ایکس مربع منفی دو ایکس تابع د خارج قسمت شکل لري. موږ او تاسې مشتق داسې اخیستم اف ایکس مساوي کیږي د صورت د تابع مشتق ضرب د مخرج تابع، منفي د مخرج د تابع مشتق ضرب د صورت تابع، پر څه شي؟ پر د مخرج په مربع باندې. وګورئ ورته ایکس مثبت یو د دې مشتق ضرب دا تابع ایکس مربع منفي دو ایکس منفی د مخرج د تابع مشتق داسې ایکس مربع منفی دو ایکس د دې مشتق ضرب چه؟ ایکس مثبت یو پر څه شي؟ پر ایکس مربع منفی دو ایکس کل مربع. صحیح شو؟ اوس راځم
د اف تابع مشتق نظر اکس تا دا مساوی شو. اکس جمع یو مشتق چه ده؟ د اکس مشتق یو ده او د یو هغه صفر ده. نو یو ضرب چه؟ ضرب اکس مربع منفی دو اکس منفی د دې مشتق دو په یو کې دو منفی دو اکس، اکس مربع مشتق اکس ده، منفی دو ثابت اد مشتق او ضرب چه؟ اکس مثبت یو پر چی شی؟ اکس مربع منفی دو اکس دا مربع. خب اوس څنګه کار کومه؟ اوس رازم دا لږ نور هم ساده کومه. د اف تابع مشتق نظر اکس ته مساوي کیږي د یو پاندې ټول کې هم دا ټول اکس مربع منفی دو اکس منفی دا په دې کې ور ضربو. صحیح شو؟ دو اکس په اکس کې دو اکس مربع مثبت دو اکس په یو کې دو اکس دا بل هدم منفی په مثبت کې منفی دو اکس دو په اکس کې دو اکس منفی په مثبت کې منفی دو په یو کې دو پر څه شي؟ پر اکس مربع منفی دو اکس کل مربع. اوس راځم دا لږ پاس لیکم. د اف تابع مشتق نظر اکس ته مساوي کیږي د خا اکس مربع منفی دو اکس دا منفی علامه په دې قوس کې څنګه کوم ور ضربو مې پکې منفی مثبت کې منفی دو اکس مربع منفی مثبت کې منفی دو اکس منفی منفی کې مثبت دو اکس او همدارنګه منفی منفی کې مثبت دو پر خپل مخرج اکس مربع منفی دو اکس کل مربع. صحیح شو؟ اوس څنګه کار کومه؟ لږ دا نور هم څنګه کیږي؟ ساده کیږي داسې. د اف تابع مشتق نظر اکس ته مساوي کیږي د خا د مثبت دو اکس مربع چې د منفی دو اکس مربع سره جمع کی صفر نو یو اکس مربع منفی دو اکس مربع نه چې اکس مربع لر چې منفی اکس مربع منفی دو اکس مثبت دو پر څه شي؟ پر اکس مربع منفی دو اکس کل مربع. خا مشتق خو مو پیدا کړ، مشتق مو څنګه که پیدا کړ؟ اوس څنګه کار کوو؟ اوس موږ او تاسې دغه لومړنی مشتق له صفر سره مساوي کوو. لومړنی مشتق موږ څنګه کوو؟ دا دلته لیکم چې د اف تابع مشتق نظر اکس ته مساوي کیږي د منفی اکس مربع منفی دو اکس مثبت دو پر څه شي؟ پر اکس مربع منفی دو اکس کل مربع. خا موږ او تاسې اوس لومړنی مشتق له صفر سره مساوي کوو. د اف تابع لومړنی مشتق نظر اکس ته مساوي په صفر. کله چې یو تابع کسری شکل ولري هغه څه وخت له صفر سره مساوي ده؟ هغه هغه وخت له صفر سره مساوي ده کله چې د هغې صورت مساوي څه شي؟ صفر شي. لکه داسې منفی اکس مربع منفی دو اکس مثبت دو مساوي پس کشی مساوي پس صفر. بس چې صورت دل صفر سره مساوي کله که صورت او مخرج دواړه چې دور سره څنګه کړل مساوي کړل. اوس موږ او تاسې څنګه کار کوو؟ اوس دغه د دې لپاره موږ او تاسې قیمتونه پیدا کوو لکه اکس یو او اکس دو موږ لاسته راوړو. د اکس یو او اکس دو د لاسته راوړلو لپاره اول باید زه د دې دلتا یا قاسمه وګورم د محمد بن موسی د فرمول په اساس باندې. که دلتا پیدا کوم دلتا لپاره موږ یو قیمت لرو داسې ده چې بی مربع منفی څلور ای سی. دا تاسې په لسم او نهم صنفونو کې دا موضوع د دلتا غلوست ده نو دلته ضرورت بنی چې پوره تشریح کړو. دلتا مساوي کیږي د بی مربع منفی څلور ای سی سره. اوس راځو دلتا مساوي شو بیم څو ده؟ منفی دوه منفی دوه مربع منفی څلور ضرب ام څو ده؟ منفی یو. اکس مربع ضرب ای ده او ضرب سی سیم څو ده؟ دو ده. نو دلتا مساوي شو ده منفی ده چې مربع کې مثبت کیږي دو چې مربع کې څلور منفی منفی کې مثبت څلور په دو کې اته او دا مساوي دولس. دلتا لویه ده څه شي نشوا؟ دلتا لویه ده صفر نشوا. کله چې دلتا لویه ده صفر نشي معادله څو جذرونه لري؟ دو مختلف جذرونه لري. سمه ده؟ اوس راځم نو د دې هغه جذرونه پیدا کوم چې کم دي دغلته پیدا کوم. اکس یو دوه مساوي کیږي دو
محمد بن موسی فرمول منفی بی مثبت منفی ستاس خوخه که بی مربع منفی ضرور اسیدی که او که دلتا لیکي دواړه یو خبره ده زبر دلتا ولي کوم زکال ته مې ډیره محاسبه وکړه پر دوا ای صحیح شو وسګوري ایکس یو دوا مساوي شو ده منفی بیم څو ده منفی دوا منفی دوا مثبت منفی دولس د جزر لاندې دلتا مساوي څو ده دولس مې راويست کنه دا پر 2000 به ام سود منفی یو ده ام ګورې سود منفی یو نو لدیزه ایکس یو دوا مساوي کیږي ده منفی منفی کې مثبت دوا مثبت منفی دولس د جزر لاندې پر سو پر منفی دوا اوس د ایکس یو لپاره د علامه مثبت او د ایکس دوا لپاره د علامه څنګه اخلمه د علامه منفی اخلمه اول لازمه د ایکس یو لپاره ایکس یو مساوي شوم دوا مثبت دولس د جزر لاندې پر څو پر دوا تاسو څنګه کار وکړي د دې دولسو په جزر واخلئ دو درې اشاریه پنځه یا و تقریبا دوه راځي هغه به دې سره جمع کړي دا چې دې سره جمع کړي منفی دوا دا چې دې سره جمع کړي د دې جزر سره او په دوا تقسیم کړي نو قیمت راځي منفی دوا اشاریه درې وي دا مساوي منفی دوا اشاریه و درې دا دیو وز د ایکس 2 لپاره څنګه کار کو د ایکس 2 لپاره مساوي کیږي دوا منفی ګوره د ایکس 2 لپاره مثبت د ایکس 2 لپاره منفی دولس د جزر لاندې پر سو پر منفی دوا دا مساوي دلته باندې د جزر واخلې دینه به تفریق کی په منفی دوا به تقسیم کی جواب به څو راشي 0.03 دا به جواب راشي نو دوه مختلف جزرونه موږ تاسو څنګه شو دلته لاسترال او موږ دا خبره کړې هم وا کچيري دلته لوی د صفر نوې نو معادله دوه مختلف جزرونه لري اوس راځم دغه یو جدول را کړی دی په دې جدول کې زه تاسو ته دا خبره لګه څنګه کومه روښانه کومه ته په اسانۍ تاسو کولای شئ په دې باندې څنګه شئ پوه شئ جدول داسې دی ها x fx تابی مشتق او چه fx اوس رازم زه x تا قیمتونه ورکومه او د نور قیمتونه دا غیل آسته را ورومه خو یو قیمت داده که چیر تا x تا زد سو ورکمه منفی دو اشاریه دریه ویا قیمت ورکم منفی دو اشاریه دریه ویا دا پی صفر کیگی یو دویم یو قیمت بل یو قیمت بل کچیر تزه 0.3 بیا ورکم دلته ورکم 0.3 بیا بیا هم دا څنګه کیږي بیا هم دا صفر کیږي نو موږ او تاسو د دې خلاف علا مخلو منفی بالکل منفی مثبت مثبت منفی صحیح شو اوس راځم د دې لپاره خدا دا نقطه چې د مینیمم ده او دې نقطې ته موږ او تاسو شی وایو ماکسیمم نقطه وایو مطلب دا غطابی دی یوی ازغری او یوی اعظمی نقطی څنګه ده دی یوی ازغری او یوی اعظمی نقطی درلودون کی ده تاس کولا شایم دارنگی دلتا یو بل قیمت ور که منفی دری منفی دری قیمت چی دی ور که غبر آوری دلتا به وزا کی دلتا چی دی وزا که قیمت تیلا سرازی دو پر پینزل لس تاس کورانی وزیفه دا کولا شای پا کور کم دو پر پینزل لس منفی دو پر پینزل لس او هم دارنگی نور کچیر تا یو منفی یو ور که مثبت یو ور که دلتا یو دی ورکه دلته قیمت هلته څو راځي منفی دوه قیمت لاسته راځي او همداسې نور قیمتونه تاسو کولی شئ دې ته ورکوي نو موږ او تاسو اوس څنګه کار کوو دا منفي لایته نهي او دا مثبت لایته نهي ګوره د منفي لایته نهي نه راځي دلته او د دې نه ځي مینیمم ته د مینیمم نه ځي منفي دوه ته د هغې نه ځي ماکزیمم ته او د هغې نه ځي مثبت لایته نهي ته نو موږ او تاسو سره دغه تابع د اف ایکس مساوي ایکس مثبت یو پر ایکس مربع منفی دو ایکس تابع چې دا د دوو نقطو یوی اعظمي او یوی اصغری نقطې درلودونکي ده سمه ده ستاسو کورنۍ وظیفه ده چې دا قیمتونه به راواخلئ په دې تابع کې به وزه کړئ او دغه قیمتونه به ترې لاسته راوړئ په دې به تاسو خپل کور کې کار وکړئ خدای دې وکړي تاسو په دې باندې پوه شوي یاستئ او اعظمي او اصغري نقطه مو په ښه ډول پېژندلې وي نن ورځ لپاره همدومره بس د خپل ځان ډېر خیال ساتئ د الله